یقینا چې زه پر دې مدرسه باندې وګرځېدلم روح مو تازه شو. الله جل جلاله دې د دوی دا خدمت قبول کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمدلله دا چې په افغانستان کې یو اسلامي نظام حاکم شوی ده. د اسلامي نظام د راتګ سره په افغانستان کې ګڼ شمېر نوي مدارس جوړ شوي دي چې یو د هغو مدرسو څخه جامعه رازالعلوم کابل ده چې د کابل په ششدرک ساحه کې قرار لري. الحمدلله دلته مختلفې څانګې دي چې یوه د هغو څانګو څخه د تخصص فی الفقه حنفي څانګه ده. الحمدلله زموږ د تخصص استادان چې دي د هیواد په سطحه باندې مشهور او نامتو علما دي او مفتي صاحبان دي چې موږ ته درسونه راکوي. او امتیاز یې لا دا دی چې الحمدلله ټول استادان ښه جید علما دي او په هر بخش کې پوره معلومات لري. همیشه تلاش دا وي چې څرنګه خپل شاګردان ښه وروزي او ښه خدمات ورته وکړي او درسونه یې ښه تر غوږو ورسوي. او بله دا چې زموږ ته د مراجعې په کوټه کې څلېرې ساعته دوی موجود دي او زموږ لاسرسی ورته وي. ځینې استادان د دې لپاره مشخص شوي دي حتی تر شپې دوی په مدرسه کې پاتې کېږي. نو موږ ته چې کله هم په کوم یو کتاب یا په کومه مسله کې مشکل راسي نو موږ ته لاسرسی هغه ته اسانه وي او هغه مسله ډېره زر او په چټکۍ سره حل کېږي. هغه ورونه چې تخصص یې 2 کلن ده او 1 کال نور پاته ده زه هم تلوار دې نه کوي. په ډېر اطمینان سره د خپل را روان کاله هم پای ته ورسوي تر څو یو کمال حاصل کړي، تر څو یو ځای ته ورسوي، تر څو د ټول عمر دپاره عزتمني. زمینه هم درته مساعده ده، روغ بدن یې هم درکړی ده، امن هم شته، استادان هم شته او دا ماشاءالله صلحاو په زرهاو کتابونه هم درته حاضر دي. له دې ټولو فرصتو باید ښه استفاده وشي. موږ له جامعه نه هم ډېر تاثرات اخیستي دي، له استادانو نه هم الحمدلله موږ تاثرات اخیستي دي ځکه موږ چې کله تخصص ته راغلي زموږ علمي سویه ډېره لوړه سوې ده. نو موږ چې به مخکې کله موږ ته مسله راغله موږ مسله ورکوله موږ به دوزړي ونه مو شوی کولی چې موږ چاته مسله ورکو. خو اوس الحمدلله کولی شو چاته مسله ورکو او معتمد حوالې ورته پیش کړو. موږ انشاءالله په دې کې کومه ستونزه اوس نه لرو. او بل په ټوله کې الحمدلله زموږ دغه کال لاسته راوړنو نه ریاض العلوم کابل د تخصص څانګې بله امتیازي ځانګړتیا دا ده چې دلته د متخصصینو لپاره یو لوی مجهز او غني کتابتون شتون لري چې د فتاواو، تفسیر، حدیث او فقهي مسایلو ترڅنګ د دعوت، اسلامي تاریخ، قضا، د معاصرو مسایلو او نور موضوعاتو اړوند کتابونه هم پکې موجود دي او متخصصین د مجرب استادانو له لارښوونې سره سم مطالعه مثل جامعه ریاض العلوم ما باید در افغانستان در هر ولایت در هر نقطه افغانستان باید این قسم جامعات داشته باشد. جوانای خود را باید از نگاه فکری، از نگاه اخلاق اسلامی به صورت صحیح باید تربیت بکنید تا اینکه بتوانند این نظام اسلامی و انقلاب اسلامی را به صورت صحیح رهبری بکنید. د جامعه اداره د متخصصینو د هر اړخیزې علمی او فکری روزنې لپاره د هیواد له بهر او دننه وخت په وخت د بیلابیلو سیمو څخه علمی، دینی، روحاني مشران او شخصیتونه او همدارنګه منل شوي سحرې را دعوت کوي تر څو هغوی موږ ته د وخت ارزښت، استقامت، د ټولنې د ښې رهبرۍ دعوت او د نوي نسل د ښې روزنې او علمي مسؤلیت په اړه نیکې، ارزښتناکې او مؤثرې ویناوې ترسره کوي. موږ ته د افتاء د اصولو او فقهي قواعد او مسایلو ترڅنګ د جدید اسلامي فقهیات هغه ضروري مضامین هم په خلاصه ډول تدریسیږي چې له فقه او افتاء سره ډېر مناسبت لري لکه د یو ښار او علاقې لپاره د لمانځه، روژه مات، پیشلمي، د وختونو تخریج، د رؤیت هلال اټکل، د سمت قبلې تعیین او تقویم ترتیبول او داسې نور. موږ ته د تخصص په څانګه کې د کثیرو لوقو، مغلقو، معاصرو مسایلو په ځانګړې توګه اسلامي بانکداري، معاصر اسلامي اقتصاد په اړه مستقل درسونه او عملي تمرین راکول کیږي
چې پر مټ متخصصین کولی شي په لږ وخت کې په ډېرې اسانۍ سره د هر رنګه واقع کیدونکې مسلې شرعي حل راوباسي. همداراز د جامعې لخوا متخصصینو ته یو خاص کمپیوټر لیب جوړ شوی چې پر هغې کې د خپل وخت مطابق متخصصینو ته د کمپیوټر زده کړه هم ترسره کیږي. زرغونیږي علم کور په کور غواړو آباد مرغوندې ځلیږي. قدرمنو شاګردانو، زه به تاسو ته یو مختصره څو خبره وکړم ځکه چې تاسو ته سړی ګوري خبره ضرورت نه ویني، ځکه چې تاسو په داسې یو باغ کې په داسې یو ځای کې تاسو قرار لرئ چې الحمدلله خلق تاسو ته په امید و په هیله باندې دي چې تاسو نه یو څه زده کړي. یقینا چې زه پر دې مدرسه باندې وګرځېدلم روح مو تازه شو. الله جل جلاله دې د دوی دا خدمت قبول کړي. دونه ښه زمینه یې تاسو ته مساعده کړې ده، دومره لوی خدمت یې کړی دی. یقینا چې موږ خو د زړه څخه دعا ورته وکړو چې الله دې په دنیا او آخرت کې کامیاب کړي. دا داسې یو لوی خدمت دی چې دا د هر چا په توان کې نه وي او هر چا په نصیب کې نه وي. تاسو به هم دعای ورته کوئ، موږ به هم دعای ورته کوو او هم به یې ملاتړ کوو. جامعه ریاض العلوم مشتمل بر دو بخش می باشد، مدرسه و مکتب. بخش مدرسه دارای شعبه های مختلف است، مانند شعبه تخصص است، شعبه کتاب است، شعبه حفظ است و معهد می باشد. و بخش تخصص یکی از مهمترین شعبه های جامعه بوده و توسط استادان مجرب و ورزیده مدیریت می شود. زموږ هدف ستاسې لقا، زموږ هدف ستاسې پوښتنه، زموږ هدف ستاسې شرافت میلاوول و خپل ځان ته. زموږ هدف او زموږ راتګ خپل د ځان ګټه پکښې وي، په هغه کې زموږ د خپل ځان د دنیا او د آخرت ګټه نغښتې ده. قدرمنو علماء کرام او مشایخو، د علم هیبت ساتل، د علمي رموزو هیبت ساتل دا د دغسې خلکو کار دی چې دا دلته په دې کتابخانه کې ناست دي. تاسې انتخاب ډېر عظیم دی، رسالت هم ډېر عظیم دی، د ډېرو سترو او عظیمو مسایلو سره د تاسې مخه ده. الله تعالی دې موږ او تاسې ټولو ته دا عظمت را په نصیب کړي چې د دغې مسایلو د خپل امت عظمت وساتو. الحمدلله دلته زموږ په جامعه کې خصوصا د اوسېدو دپاره یو ښایسته فضا جوړه سوې ده چې متخصصین کولی شي چې په یو ارامه فضا کې په یو مشخص ځای کې د نورو بخښونو د طالبانو د درسونو نه، همدارنګه د مکتب د صحنې یو مشخص اقامه د متخصصینو لپاره ترتیب سوې ده چې په د مطالعې دپاره هم مشخص ځای لري، یو ارامه فضا لري. همدارنګه لیلیې هم چې ده یو په ارامه فضا کې د کولی شي طالبان خپل استراحت په یو ارامه فضا کې بې د کوم مزاحمت نه وکړي.